حضرت صالح علیہ السلام قوم سمود چوته ویلا کیږي چې کوم خلکو په صالح علیہ السلام باندې ایمان راوړای دای ومنلای هغه الله کریم بچ کړو نور خلق گمراه سلو نه ومنلای بی دین اسلو الله کریم فوراً عذاب ور باندې راوستای او دا سه عذاب زلزلہ او زلزلے سره چکم دا یا سخت عذاب یا سخت آواز اور باندې راوستای چې هر شای چکم دا هلاک کړو دو محلات ډنګ کړو کندرات او شای جوړ سلو چا ایمان راوړو الله پاک هغه بچ کړو ایمان اندر او الله کریم چکم دا بچ کړو نو ارز میں کولای چکم خلق ایمان دہرے تر داخل سلو دین اسلام دہرے تر داخل سلو آگا تا مقام ملاو دا آتا شان ملاو دا چار چوک دا چکم قومیت سرائے تعلق دا دا قرآن مطابق سلائے دا حدیث مطابق سلائے اسلام دہرے تر گر سلائے آگا تا اللہ شان وردا شو اسلام دہرے نہ ہوا تو اسلام بونڈرے نہ دار سلو آغا تکا دیر اللہ مقام وردا کدے نبیان زمن والین دی نوح علیہ السلام دوی اللہ پاک حلاک نکڑائے کاغا سرداران والین دی کہ بنگلے والین دی نو اللہ کریم نیست معبود مردے پر معیار شریعت دا قرآن دا حدیث دا دین اسلام اندر سے وسیع اللہ بشان در گئی مقام در گئی کہ دین اسلام حدودنا 12 اوسی دی بے بزلیل رسوا بے خوار بے دا زندگی بدے خواری آخرت بدے خواری سود کیا رشوت کیا درواغ وائے زناگانے کیا مروقل خبرہ نہ منے ہاں بد کارونا کیا المنت نور گورے زکاة نہ پیدنے حج نہ پیدنے مسلمان نہ پیدنے مورا پلار نہ پیدنے ستر مشر نہ پیدنے اخلاق نہ پیدنے قیردار نہ پیدنے خود خبرہ نہ پیدنے دا دنیا بدے خواری آخرت بدے خواری اللہ کریم نے مستقران حدیث باندے عمل کا توفیق نصیب کی